په دې سوشل میډیا خو خلک دومره درو خوړی چې د هغې څه اندازه نشته. او بعضې خلک د دروغو مجلسونه جوړی، خلک خندی د دروغو ډرامې جوړې کې دروغ دې د پاره چې خلک وخندي او پیسې پې وګټي، او د دروغو خبرې خورئ خلک راغونډی او دروغ وایي چې خلک ورپورې وخاندي. اوس به زه نن تاسو پوهېږم، موږ ته خو دا خبره ډېره اسانه ښکاري، خو اوس به تاسو زه پوهېږم چې په دې الله څونه خفه کېږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ویل لمن یحدث، هغه انسان چې هغه خبرې کوي فیکذب او دروغ وایي، په خبرو کې دروغ وایي او سله دروغ وایي، لیضحک الناس چې خلک وخندی، خلق اخاندی زه حکایت ازحکو لیضحک الناس چې خلق اخاندی، او دی کیم دی د پاره چې دا خلق اخاندی او خلق خاندی. رسول الله مبارک فرمای ویل له ویل له ویل له، دی تبا دی وای دی هلاک دی. او ویل ستا وای، یو حدیث کې راځي چې په دوزخ کې دنه یو کنده ده، ادونه گرمه ده چې کله داغی دروازې کولو کې نو جهنم به ته امان غواړي، دوزخ به چیغې کې چې یا الله زه خو سوځېدم، دوزخ په خپله دا سړی به هغې کندې ته ځي. پیغمبر وایي تبا دی، وایي غرق دی، یو ځل نه وایي ویل تبا دی، بیا وروسته وایي ویل له ویل له ویل له، دې سړي له د خدای له طرف نه تبی دا هلاکت دی، تبی دا هلاکت دی. او هغې کندې ته به دې غورځېږي چې د کمې کندې نه دوزخ امان غواړي. نن څومره خلک تبا دی، خلک به خادو کې او په خوشحالو کې مجلسونه کوي او یو سړی راغواړي او هغه دروغ خبرې کوي او خلک خندی، دروغ خبرې کوي او خلک خاندي. او رښتیا وایه، نن په سوشل میډیا خلک ډرامې د دروغ جوړی کنه جوړی، ټول دروغ. څه دپاره دروغ وایي؟ چې خلک وخاندي او زما دا شی په نت ډېر خلک وګوري او ډېرې پیسې وګټم. دا په نت باندې ډېر خلک ولې خندا خلک وخی، دا به خلک ګوري او خاندي به وپورې، دا به خلک ګوري او خاندي به وپورې، دا به خلک ګوري او خاندي به وپورې، نو زما به دا شی به ډېر زیات اوچلېږي په نیټ باندې، دا شی به په یوټیوب ډېر زیات اوچلېږي، نو ماله به د میاشتې لکونه روپۍ راشي. ظالمه، په دنیا کې دې لکونه روپۍ واغېشتې او دې ګټلې په دروغو، د خلکو په دروغو په خندولو، لیکن د پیغمبر مبارک د وینا مطابق ځان دې د جهنمه خطرناکې کندې ته وغورځو. او د پیغمبر خیرې، پیغمبر وي خدای دې دا سړی هلاک کړي، هلاک دي کې خدای دې وي هلاک کړي. معمولی شعر دا مارونو، لیکن مونږ تبه جوړه کړې پیسو د پاره. خوشطبعي عاجزه ده، خوشطبعیتي چې رښتیا وي رښتیا دروغ نه وي او خلک وخندي، خوشطبعیتي ورته وي دا جایزه ده. دا حضور پاک کړې ده. یو بوډی راغله رسول الله مبارک له وایي، ما ته دا وکړه چې خدای پاک ما جنت ته بوځي. رسول الله مبارک وخندل، وي بوډیګانې خو به جنت ته نه ځي. هغه د په جړا شوه. رسول الله مبارک ورته وایي، دلته راشه، وایي بوډی به نه ځي، تا به خدای پیغله کړي نو جنت ته به ځې، په دې بوډاوالي حالت کې به نه ځې، خدای به دې پیغله کړي. ان انشأناهن انشأ انشأن فجعلناهن سنگ دې ابکارا عربا اترابا، خدای پاک به پیغله کړي نو جنت ته به ځي. نو ښځه خوشحاله شوه. یو سړی راغی رسول الله مبارک ته، وایي ما له یو اوخ راکه په سفر ځم، بل چاته وایي ورشه دله د اوخ یو بچی ورکې. وایي الله رسول، د اوخ په بچی سکو زه خو اوخ غواړم، د اوخ په بچی زه سورلی کولی شم. حضور پاک ورته وخاندل، ولې وی اوخ د اوخ بچی نیست، اوخ در کوم د اوخ بچی شو کنه. دې ته څه وایي؟ خوشطبعیتي ورته وایي، دا خیر لگا معمولی خندا خلکو کی، خود دروغ نه وای. صحابه ته پیغمبر مبارک نه پخپله تپوس کی دا الله رسول، انک تمازحنا، وی ته موږ سره خوش طبیعتی کی، ته پیغمبر وی او انی لا اقول الا حقا، زه خوش طبیعتی کوم خود دروغ نه وایم، رشتیا خبره کوم. امنګ سکو موږ دروغ وای، د دروغ ډرامه جوړه کو، د دروغ فلم جوړ کو، پیسې پی وګټو او سب هغه په موبایل باندې او پنټ باندې ورسور کو، او د دنیا خلک یې ګوري او خندا د پاره خلک ګوري. یارونو،
چې زه د تخیرې وکم زما به قبولې نشي، چې پلار د ته وکړي نو قبلېږي خو زه قبولې به نشي، خو چې د دواړو جهانو مبارک سردار د تخیرې وکړي نو دا به قبلېږي او که به نه قبلېږي. دا ولې خلک د پیسو دپاره خپل خدای خپه کوي او د پیغمبر د خیرو لاندې ځان راولي؟